په حدیث د بخاری شریف کې راغلی دی ابن عباس سے ابن روایت دی چې کله ابراهیم علیه الصلاه والسلام د خلک را جمع شو او اور دی غورځو نو دی په مچغونه کې اچولې وخه مچغونه کې داسې واچو تاوې کو غزارې کوته کمیسې دې لرکړو ځکه بخاری کې روایت دی نبی علیه السلام فرمایي اول د قیامت پرست چې جامع اچولی شي ابراهیم علیه السلام ته به اچولې شي نو چې کله دی غورځو نو د دغه وخت کې وي حسبنا الله ونعم الوکیل او مسلمانانو تم چې تکلیف سیوا شو دلته کې په جنگ احد کې نو سي نبی علیه السلام څه ووي او مسلمانانو حسبنا الله ونعم الوکیل دا ډېره مجربه وظیفه ده ښه زه یم تاسو له درکوم موږ له خپلو استادانو را کړې وه په اجازت سره وایي وایي د دې ادنا درجه چې دن 313 پیرې ده درمیاني درجه یې 1500 پیرې ده او ځان سره یاده کوي وایي چې په کوم نسبت یې وایي الله پاک به د هغه مسله حل کوي ښه چې څوک یې په کوم نسبت باندې وایي الله به یې حل کوي مخکې وخت کې چا یو مسله وه دومره مشکلات و چې حل نه مینو او دا وظیفه ولا یو حضرت ورکړې وه هغې به ویله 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 هغه دشمن مد مقابل په خپله باندې راغی حالات داسې جوړ شو چې ورته وي یاره دا خبره اوس داسې کوو چې دوی څه غوښتل هغه هغه مقابل راغی او هغې ته یې غاړه کېښوده د دې د وجې نه د دې ډېر برکات دي ښه ابراهیم علیه الصلات والسلام چې د اور په لپیټ کې او د دشمنانو په لپیټ کې راغی حسبنا الله ونعم الوکیل وی نبی علیه الصلات والسلام ته چې ابن مسعود دغه راغی نعیم ابن مسعود اشجعي چې هغه د پروپیګانډه کوله په دروغه باندې روع بې تاریکه و نبی علیه السلام همدکه ویلې ده ښه د دې ډېر برکات دي دا وایي الله دې مالم توفیق راکړي تاسو له دې درکړي ښه د دې وظائف و دې ډېر برکات دي ښه امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ چې قرآن کې کومې دعاګانې داسې راغلي دي یا وکړي دي په یو موقع باندې وایي دا قبول دي نو وایي دا خامخا وایي دا ربنا ربنا یې سوره دعاګانې دي یا داسې شي نو دا ځان سره نوټ کوي یو وایي ښه مخکې ځئ جی حسبنا الله ونعم الوکیل